دا د مور هنر د ډیرو سختو کې دا د مور هنر د ډیرو سختو کې غم او اندېښنې په کور کې نه ساتي. تللي خلک زړه نه وباسل غواړي. خلک جنازې په کور کې درمان صاحب ډېر زما سترګو کې څه دي چې څوک ماته حیرانېږي. زما سترګو کې څه دي چې څوک ماته حیرانېږي. قربان دې شم له سترګو دا خو تا ته حیرانېږي. قربان دې شم له سترګو دا خو تا ته حیرانېږي. زما سترګو کې څه دي چې څوک ماته حیرانېږي. قربان دې شم له سترګو دا خو تا ته حیرانېږي. او دا خلک څه زما په کامیابۍ نه دی حیران. او که نه دا خلک خو زما د مور دعا ته حیرانېږي. ډېر ښه دی بلکل یاره. او نور څو شیونه درمان صاحب نه وي چې ارشاد هغه سړی جاړي زما د جنازې مخې ته. هغه سړی جاړي زما د جنازې مخې ته. چا چې وجلی یم د خپلې دروازې مخې ته. هغه سړی جاړي زما د جنازې مخې ته. چا چې وجلی یم د خپلې دروازې مخې ته. او د بعضې خلکو په خبرو باندې مه تېروځه. شوکه اکثر خلک کوي دا دیرې مخې ته. بلکل یاره. او دا بیا ووایه دا شلو ځلو والا شعر دی ښه. د بعضې خلکو په خبرو باندې مه تېروځه. شوکه اکثر سړی کوي دا دیرې مخې ته. شوکه اکثر خلک کوي دا دیرې مخې ته. او زلمیه راشه که د خپلو بریتو زور دی ګوري. زلمیه راشه که د خپلو بریتو زور دی ګوري. په دې کې ما د خپل ولس یو بله بېننګي را مخې ته کړې ده. بلکل. او چې ستا توجه وي نو هغه د خلکو توجه مرکز ګرځي چې زلمیه راشه که د خپلو بریتو زور دی ګوري. پلار دې په ټیټو سترګو ناست د جرګې مخې ته. دا خو مړه یو اتیا ځله ووایه. دا مخکې شعر دی ښه. زلمیه راشه که د خپلو بریتو زور دی ګوري. پلار دې په ټیټو سترګو ناست د جرګې مخې ته. دا بیا ووایه یار. زلمیه راشه که د خپلو بریتو زور دی ګوري. که د خپلو بریتو زور دی ګوري. پلار دې په ټیټو سترګو ناست د جرګې مخې ته. او چې ته خوشحاله یې زما خفګان په توپ وله. چې ته خوشحاله یې زما خفګان په توپ وله. هر یو نقصان مې قبول ستا د پیدې مخې ته. چې ته خوشحاله یې زما خفګان په توپ وله. هر یو نقصان مې قبول ستا د پیدې مخې ته. او په محفلونو کې غلط نشي زموږ په خندا. مونږ اکثر سلګې وهو د آینې مخې ته. بلکل یار. په محفلونو کې غلط نشي زموږ په خندا. مونږ اکثر سلګې وهو د آینې مخې ته. عجز سړی یم چاته بد په زړه کې نه ساتمه. هر یو انسان مې د بخلې د کعبې مخې ته. ډېر ښه دی یار. عجزه تا خبره کوله. نو زه چې عمرې له تللی وم دا تېر ځل نو بل ځل هم چې تللی وم نو دا دعا مې کړې وه چې یا الله که ما څخه هر قسمه زیاتې کړي بدې کړي ملګري که هغه ادبي وي او که سیاسي وي او که سماجي وي څوک هم زما په ګناه ونیسي. او مې که ما چا سره زیاتې کړي نو هغوی په زړه باندې رحم وبت وکړي چې ما سره مطلب ما وبخښي. نو دا شعر مې د هغې نه پس ولیکه چې عجز سړی یم چاته بد په زړه کې نه ساتمه. هر یو انسان مې د بخلې د کعبې مخې ته. زه خو هم ټول بخمه یاره خو یو سړی نه بخمه. څوک نه بخې. بس نه یې بخم. نوم یې درته نه علم پرېږدم که نه مړه بخنه خو ټول ته بخنې سره وجود سپکېږي. خیر د زما وجود د درونې خو نه یې بخم. که نه بیا دا یې زما د در لېږلې دعا څه چلوي. هغه شعر څنګه دی وایي زه د دې خپلې بربادۍ ذمهوار نه بخمه. زما هغه یو شعر دی که والا ما هم دا بل شعر ویلی چې خدایه زما د در لېږلي مودې شو تېرې څنګه شعر اوس دغه دی ما نه هېر دی خو یو شعر مې لیکلی و. ښه ارشاد اورو به دی. درمان صاحب وایي چې مونږ سره دې ولې رابطې محبت په نومې لوبې په جذبو کړي دي. زه د دې خپلې بربادۍ ذمهوار نه بخم. ښه ارشاد. مونږ سره دې ولې رابطې کمزورې شوي دي. مونږ سره دې ولې رابطې کمزورې شوي دي. او رښتیا زمونږ دروازې کمزورې شوي دي. او که ده او رښتیا زمونږ دروازې کمزورې شوي دي. مونږ سره دې ولې رابطې کمزورې شوي دي. او که نه او رښتیا زمونږ دروازې کمزورې شوي دي. نه چې پکې اسقاط وي نه صابون نه جانماز پکې. ځکه خو د کلو جنازې کمزورې شوي. او که نه بلکل یاره. نه چې پکې اسقاط وي نه صابون نه جانماز پکې. نن سبا د کلو جنازې کمزورې شوي دي. او که نه یار. یا خو دې ځواني لاړله حسن دې تت شوی دی.
یا د ما په سترګو دا چشمې کمزورې شوي یا خو د ځواني لاړه ده حسن دې تت شوی دی یا د ما په سترګو دا چشمې کمزورې شوي دي مونږ خو دشمن ته هم ټیټ نشو د ټوپک په زور چا وی چې زمونږ حوصلې کمزورې شوي بالکل یاره مونږ خو دشمن ته هم ټیټ نشو د ټوپک په زور چا وی چې زمونږ حوصلې کمزورې شوي دي نشته د لاسونو په پولو مې پروا نشته دی مور ستا په غاړه کې جامې کمزورې شوي ډېر ښه دی یار او کله نشته د لاسونو په پولو مې پروا نشته دی مور ستا په غاړه کې جامې کمزورې شوي دي ډېر د کمال شعر دی اوسه پورې ستاسو ایمانونه مضبوط نه کړل نو تاسو کره څومره مسلې کمزورې شوي واه دا بیا ووایه اوسه پورې ستاسو ایمانونه مضبوط نه کړل نو تاسو کره څومره مسلې کمزورې شوي دي او بے پردې کېږم که نه نور دیوال مې مه نړوه او که نه بې پردې کېږم که نه نور دیوال مې مه نړوه قرض به درکم خو د کور دیوال مې مه نړوه په خاموشۍ باندې مې ټول کور ته تیلې ووښه خو خفه کېږم په شور دیوال مې مه نړوه او که د محل په سپین دیوال یې خفه کېږې نو خان دا په لوګو باندې تک تور دیوال مې مه نړوه او په ما د ځان په شان په ما د پلار په شانتې ګران دی خفه کېږم پې په ما ډزو که خو د رور دیوال مې مه نړوه او ټیک ته عاجز یم خو عزیز لرم تربور ولرمه ټیک ته عاجز یم عزیز لرم تربور لرمه بیا به کوي راته پیغور دیوال مې مه نړوه ما نه چا د خوښې وپوښتلی رنګ ما ورته ویل چې تښتېدلی رنګ بیرته چې راځم ځواني به تېروي ستا د لوپټې نه به ویتلی رنګ او مورې د جنت د مینارو به وي ستا د دې جامو په شان مخلی رنګ ارشاد د دروغجن سړي په یاد د پابندي ولګي په زنده‌باد او مرداباد د پابندي ولګي او چې بېګناه د خلکو وینې تویوي په پیسو د دې وطن په هر جلاد د پابندي ولګي چې بېګناه د خلکو وینې تویوي په پیسو د دې وطن په هر جلاد د پابندي ولګي او چې نه اقام ته ګټه شته او نه اسلام ته ګټه په داسې جنګ او په جهاد د پابندي ولګي بالکل بېشکه چې نه اقام ته ګټه شته او نه اسلام ته ګټه په داسې جنګ او په جهاد د پابندي ولګي نور داسې څوک دي چې زما په وینو ژوند ووهي نور داسې څوک دي چې زما په وینو ژوند ووهي نور داسې څوک دي چې زما په وینو ژوند ووهي خو بس په یو اسلام آباد ته پابندي ولګي بالکل یار نور داسې څوک دي چې زما په وینو ژوند ووهي خو بس په یو اسلام آباد ته پابندي ولګي مینه او امن ورولي دي شي هر ځای کې عامه په جنګ او شر او په فساد د پابندي ولګي د چا عاجز د زړه دنیا چېرته ورانه نه کي ستا د خورو زلفو په باد د پابندي ولګي ډېر ښه دی عاجزه ډېره مننه درمان صاحب بس ته څه نه وایې نو ته نور څه نشته شته دی ته ووایه نو ما ته داسې نه یادېږي اوس زه څه وم او زاړه چې بیا تکراروم بیا خوند نه کوي که نه زه بیا نور موبایل کې ګورم بس خیر دی وګوره څه مسله نه کوي هر چاته مه کوه د خپل بیل شوي رور خبرې هر چاته مه کوه د خپل بیل شوي رور خبرې په دیوالونو باندې مه لیکه کور خبرې او که نه یار هر چاته مه کوه د خپل بیل شوي رور خبرې په دیوالونو باندې مه لیکئ د کور خبرې او خدای دې کامیاب کا خو چې هیر دې نشي خپل حیثیت او که نه ما مې د زړه په سر لیکلي د مور خبرې او که نه یار خدای دې کامیاب کا خو چې هیر دې نشي خپل حیثیت ما مې د زړه په سر لیکلي دي د مور خبرې زه جنازو او لاسنیو په مخه کړې یم زما نه نه کېږي اشنا د ټنګ ټکور خبرې او که نه یار زه جنازو او لاسنیو په مخه کړې یم زما نه نه کېږي اشنا د ټنګ ټکور خبرې ما ته معلوم یې زه دې پیژنم ساده سړیه ما ته معلوم یې زه دې پیژنم ساده سړیه خیر زما په مخ کې مه کوه په زور خبرې او که نه او یا دغه نور شعرونه درمان صاحب چې د چا چې ارادې مونږ ته ورانې دي باچا د چا چې ارادې مونږ ته روانې دي باچا هغوی له مې هم غوښتې دعاګانې دي باچا او که نه یار د چا چې ارادې مونږ ته ورانې دي باچا هغوی له مې هم غوښتې دعاګانې دي باچا
زمونږ په پښتونخوا کې د تیاره د بدامنۍ دا ځکه خو پنجاب کې رڼاګانې دي باچا. بالکل زمونږ په پښتونخوا کې د تیاره د بدامنۍ دا ځکه خو پنجاب کې رڼاګانې دي باچا. په سر کې مې د سپینو ویښتو ډکې پیدا نه کې زمونږ خو لا په زړه کې ارزوګانې دي باچا. او کنه یار زمونږ خو لا په زړه کې ارزوګانې دي په سر کې مې د سپینو ویښتو ډکې پیدا نه کې زمونږ خو لا په زړه کې ارزوګانې دي باچا. او په ډېرو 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 داروګانو یې ترې بوځې په ډېرو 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 داروګانو یې ترې بوځې د چا چې د حرامو تنخواګانې دي باچا. دا ورته یو څو ځله ووایو زر ځله به ډېر په ډېرو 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 داروګانو یې ترې بوځې د چا چې د حرامو تنخواګانې دي باچا. زما سورې یې ډېر وخت په سر باندې ساته لوریانې مې وړې دي ماشومانې دي باچا. او کنه یار امین امین. زما سورې یې ډېر وخت په سر باندې ساته لوریانې مې وړې دي ماشومانې دي باچا. خبره د ګرانې در سره بالکل نه منم زمونږ وینې خو هغسې ارزانې دي باچا. او کنه یار خبره د ګرانې در سره بالکل نه منم زمونږ وینې خو هغسې ارزانې دي باچا. عجز یما په ما به خصوصي رحم کوي په ما پسې بې شمېره بلاګانې دي باچا. ډېر ښه دی یار ډېره مننه درمان صاحب. او خوب خندا مې ځکه نشته شوګیره یم زه د وخت د بلا غېږه کې ډېره یم. خوب خندا مې ځکه نشته شوګیره یم زه د وخت د بلاګانو زه د وخت د بلا غېږه کې ډېره یم. او که مې جیب دی که یاران دي که وختونه زه د هر چا نه په خپل خپل ځای خفه یم. که مې جیب دی که یاران دي که وختونه زه د هر چا نه په خپل خپل ځای خفه یم. هغه ته چې به له ما ستنېدې نه شوې لږې سترګې راستنې که زه هغه یم. هغه ته چې به له ما ستنېدې نه شوې لږې سترګې راستنې که زه هغه یم. ما ته دا هم کبر ښکاري چې زه وایم دا د زړه نه ته یم چې دا حقیقت خبره ده. ما ته دا هم کبر ښکاري چې زه وایم چې د شګې یو وړه شانتې زره یم. ما ته دا هم کبر ښکاري چې زه وایم چې د شګې یو وړه شانتې زره یم. بې له تا مې هېڅوک نشته دی خالقه ستا عجز یم ځکه تا ته په سجده یم. او کنه یاره وایي یارانه لاړه لاروي سلام ته ورسېده تسکین صاحب وایي کنه یارانه لاړه لاروي سلام ته ورسېده کیسه د مینې وه بس خپل انجام ته ورسېده چې د منونو خاورو لاندې شم نو به وایم چې قافله د ستړي ژوند مرام ته ورسېده. او مینه دې څه وه بس د جمې مازدیګر وشنا د سترګو رب کې لولکي ماښام ته ورسېده. ډېر ښه. او پیاز مشال وایي ما د خپل ذهن نه خپل وس سره بېشکه ایستې خو زما زړه در پسې چغې تر پلکه ایستې. او یوازې زه خو محبت سودایي کړې نه یم نن مې ته هم لیدې چې کرهې دې په ځمکه ایستې.